سلامونه نیکې هیلې دوستانو، هیله ده چې روغ او جوړ به وئ. دغه مخابراتي سیستمونه لغمان، کونړ، نورستان، ګاونډی هیواد پاکستان او دغه سیمې د کابل سره نښلولې دي. دغه سیمه چې دا ډیره هسکه سیمه ده او دې ترڅنګ مخامخ غر باندې هم یو دوه انتنونه ښکاري چې دغه انتنونو له طریقه همدغه ولایتونه وصل کړي دي. خو دغلته روشان، MTN، افغان BC او سلام همدغه شانتي نورې مخابراتي شبکې دي چې دوی دغلته فعالیت کوي. دغه سیمه چې دا ډیره یخه هوا او بارانونه، واورې ډیرې زیاتې پکېږي. ولې په دې چې دغه سیمه د سمندر له سطحې څخه ډیره زیاته پورته ده. مخامخ د سروبي ولسوالۍ هغه د اوبو بند ښکاري چې دغلته ډیر زیات سیلبین راځي. خو په کیمره کې د هماغه سیمې زوم کول یو څه نه څه سخت کار دی. دغلته انسان ژوند او یا هم زندگی تیریدل د خطرونو او د چیلنجونو سره مخامخ دی. دغلته اکثره وخت ځناور او همدغه شانتې نور هغه خطرناک شیزونو سره انسان او یا هم سختو خطرونو سره مخ کېدلی شي چې د انسان ژوند په خطر کې اچولی شي. دغلته اکثره وخت سویان ډیر زیات راوځي. د واورې په موسم کې هغه ښکاریان راځي چې دوی دغلته د سویانو ښکار کوي. دغلته که څه هم امن نشته، خو بیا هم اکثره وخت کله نه کله هغه هم د دغه انتنونو د چوکیدارانو په خبره چې دغلته اکثره وخت ښکاریان راځي او دوی ښکار کوي. موږ هم له هماغه سیمې نه مخامخ غرونه چې ښکاري، له هماغه ځایه تر دغه مخابراتي انتنونو پورې موږ په پښو باندې راغللو. خو بیا هم داسې واورې چې په دغه لاره کې پرتې وي، 3 قدمه موږ مخکې تللو او 3 قدمه بیرته بیا واورې راشاته کولو. که چېرته بوټان هم هغه بوټان چې پلاستیکي تالی ولري، نو په واوره کې پورته په غره باندې راختل ډیر مشکل کار دی. ډیره ستونزمنه خبره ده. دغلته کورونه نه تر سترګو کېږي، ولې په دې چې ټوله غرنیزه علاقه ده. خو یوازې هغه مخامخ سیمه چې په تاسو ته په کیمره کې ښکاري، هغلته یوازې 2-3 کورونه دي، خو هغه هم ډیر لرې دي. له هماغه سیمې همدغه چوکیداران دلته راځي او د دغه انتنونو مخابراتي سیستمونو چوکیداري کوي. اشنا ته پر همدغه ځای اجازه راکړئ تر څو چې موږ نورو سیمو ته ځو او له هماغه ځایه همدغه شانې پورې ویډیوګانې له تاسو سره شریکوو. ښه وخت ولرئ.